ګرانو قدرمنو ښه راغلاست وایم تاسو ته خپل یوټیوب چینل باندې. ګرانو قدرمنو تېر شوي درس نه پس ما سره یو څو ملګرو رابطه وکړه، نو هغې وی چې ما په تېر شوي درس کې څه د بیسیک انیمیشن بنیادي انیمیشن د کی فریم خبره کړې وه، نو خو په هغې باندې هغې سر خلاص نه شو، نو دغه موږ ته یو ځل بیا وښیه. ګرانو قدرمنو دغه ویډیو په هغې نه ډېره وړی، خو په هغې نه به ډېر آسان، ډېر ساده او ډېر په بنیادي انداز سره ما بیان کړی دی. که دا ویډیو تاسو آخره پورې وکتله نو انشاءالله ورحمان ما پوره یقین دی چې تاسو به سر پې خلاص شي. راځئ مونږ وخت نه ضایع کوو. دا اډوبي پریمیر پرو ما اوپن کړو، نو اول خو مونږ په دې سر خلاصوو دغه زده کوو چې دا انیمیشن څه بلا ده. انیمیشن ګرانو قدرمنو ویژوالي یا په لیدلو یو حرکت ته وایي که نه، دا کی فریمز باندې کار کوي، او کی فریم یوه نښه وي چې په یو خاص پوینټ باندې د ټایم لاین په یو خاص پوینټ باندې هغې پوزیشن درته ښیي او سکیل درته ښیي، سایز درته ښیي، اوپیسیټي لکه پټېدل یا ښکاره کېدل. دا مونږ په کم کم شیزونو کې استعمالوو، کله کله استعمالوو دغه یا مونږ د ټکس حرکت لپاره استعمالوو، یا د انزور حرکت، یا د سایز کمولو زیاتولو، یا د ویډیو. ټیک شوه. او د دې نه علاوه مونږ په اډیو کې هم استعمالوو، په میوزیک کې کله ته خبرې کوې میوزیک لاندې کې، کله ته خبرې نه کوې میوزیک بره کې، او په د افیکټ چې دي دې کې دغه افیکټ په مونږ چې کوم راتلونکي درسونو کې به مونږ دا بیانو، نو هغه به هم درته وښایم، خو طریقه یوه ده چې طریقه د دغه یوه زده کړه، نو هغه به تا دپاره ډېره اسانه وي. د دې څه اصول دي، خو هغه اول به درته زه ټکس دلته ولیکم او بیا به درته بیانوم چې هغه سټپس کم کم دي. زه دغه اخلم، دغه ما پریس کړه او دلته په دغه اډوکي نشان جوړ شو، نو د دا مطلب شو چې اوس زما دپاره ټکسټ رایټینګ دپاره، ټایپینګ دپاره اوس ریډي دی. دا ما چې کله زه کلیکم یو باکس به جوړ شي، دا وینې دا باکس جوړ شو. بای ډیفالټ ما سره مینین پرو دی که نه، خو که مثال کے طور پر ته دلته دا ټکس ولیکم تاسو ته ښکاري نه، دا ولې چې نری غوندې دی، که دا به زه ډبل کلیک کړم دا به سلیکټ شي، چې ډبل کلیک نه وي دا به نه چینج کېږي. دا چې کله ډراپ ان منیو دی که نه، چې کله دا زه کلیک کړم ټول فونټ چې ما سره انسټال دی هغه به ما ته وښیي که نه. تا خپل مطلوبات چې کوم فونټ ته هغه دلته پکې ښکاري نه، نو تا ته نوم یاد دی، نو هغه به ته دلته ټایپ کې لکه زما خوښ دی پاپن ایکسټرا بولډ غواړم، دا مې ولګولو. ګرانو قدرمنو کوم ځای کې چې ته انیمیشن شروع کول غواړې، د پلی هیډ به هلته راولې. ټیک شو. هلته به ته چې کم دی که نه، دغه ما درته مخکې ویلي د ګرافکس ته چې راغلی که نه د افیکټ کنټرول کې، نو دا د ویکټر موشن سره به نه چیړې. که ته چېرته ویډیو نه چینج کولی شاته، یا دغه کم کینوس دی که نه، که هغه نه چینج کول غواړې نو دغه به نه چیړې او دا ویډیو به نه چیړې. ټیک شو. او دا ما ویډیو دا کلیک کړه دا موشن که نه، نو اوس چې زه چینج کوم دا ګوره پوره ویډیو خوځي، خو دا زه نه غواړم. دا کنټرول زی سره ما دا واپس راوستو، یا که دا ما داسې کړو که نه او دا ما دلته ریسیټ کړو، نو دا به خپل ځای ته راشي. زه به څه کوم چې دغه ټکس ته به زما د دغه ډراپ ان منیو دا به زه اوپن کړم او د دې لاندې به ټرانسفارم پراپرټي ته راشم. دې سره چې کوم دا سټاپ واچ لګي دي که نه، دغه سات یو سره لګي دی، دا سات نښه، دې مطلب دا ده چې دې ته ته حرکت ورکولی شي، کی فریم استعمالولی شي. نو دا زه وایم چې د اډوبي پریمیر پرو ته دا پته ولګي، دا به زه لیفټ الاین کړم، خو لږ به چې کوم دی که نه دا دلته چې د پریس کوم دلته به بیا بل لیر جوړ شي، دا به زه دغه کلیک کړم، دې نه زه راووتم او دغه ما دلته راوستو. ټیک شو چې ښکاري. اوس په دې پلی هیډ دلته ولاړ دی او د دې پوزیشن دغه دی، په پروتوالي او په ولاړوالي دغه پوزیشن دی او دا سکیل دی. نو دغه چې زه وایم چې دلته نه دا انیمیشن شروع شي، نو دلته به زه دغه کلیک کړم دا سات، نو دا به بلو شي او دلته به کی فریم ولګي. دا وګوره دا بلو شو او دلته کی فریم ولګېدو. اوس اډوبي پریمیر پرو په خپل یاداشت کې دا خبره نوٹ کړه چې تا دا ټکس چې کوم لیکلی دی دا په د پلی هیډ په دې ټایم لاین، دا ټایم لاین دی که نه، دغه سات دی او دا منټ دی او دا سیکنډ دی او دا فریمز دی که نه. نو په دې ځای باندې پلی هیډ باندې د دې دغه پوزیشن دی، مونږ د پوزیشن سره تعلق دی، اوس سکیل سره تعلق نه لرو. نو دویم اصول دغه دی چې اول اصول دغه دی چې دوه یا دوه نه زیات کی فریم په یو کی فریم باندې نه کېږي. دا که زه مثال کے طور پر دلته یو سم او دلته مې دا مې پریس کړو، که ته کی فریم لګوې بغیر د ویډیو نه بیا دغه دی. ټیک شو. بیا مې دا دلته بوتلو، بیا دا مې ولګولو، بیا مې دا دلته ولګولو، بیا مې دا بل کی فریم ولګولو. اوس دا پوره ما د یو غنټې باندې دا کی فریمونه ولګول، خو ته وایې چې یاره دا خو به اوس جادو مدو بس جوړه شي که نه، هېڅ هم نه کېږي. دا وګوره هېڅ هم نه کېږي. ولې چې د دې پوزیشن ویلیوز چې دي دغه بالکل یو دي، د دې څلور واړه کی فریمونو.
نو مونږه دا کته سلور واړه داسې کی فریم غواړي یا 15 یا شپږ یا لس یا شل چې هغه ویلیوز یو قسم دي به د دې انیمیشن اډو بالکل ضرورت نشته ته به انیمیشن څه د پاره کوي کنه د انیمیشن خو مونږه د دې وجه د پاره کوو چې په یو خاص پوزیشن باندې دلته ز خبره کوم د کلی خبره کوم خو چې کله ز قبل تور روره سم دلته نو وایم چې داغه ټیکسټ دلته راشي د دې لپاره مونږ انیمیشن استعمالو زه به درې وړه داغه ډیلیټ کوم ها زه غواړم چې دلته چې کله زه راشم دلته د بلک نږدې ولګوم ولې چې دا به ټایم ډیر اخلي او زه وایم چې د دې ټیکسټ پوزیشن چې دی دا چې کلیک کوم کنه دا باکس جوړ شي دغه انکر پوینټ چې کوم دی دا به زه په دې مینس کې وساتم ها اوس دا چې کوم دی کنه دا به زه دلته راولم خو که دا چېرته تا نه کوک شو کنه د وینې دغه ګونځې دا ټکي ټکي پکې که دغه بالکل نیغ وي نو بیا هغې دپاره د یادولو ضرورت نه کنه او که دا ته نشي کولی نو ته به داسې وکړه چې دا چې کوم دی دا د پروتوالي دپاره دا ولاړوالي دپاره دا به ته په دې سره به دا چینج کې وینې دا به هم بالکل دا لاین به نیغ راځي کږیږي به نه ټیک شو او چې کوم دی دا دوه کی فریم ولګېدل اوس ته وایي چې زه چې کله زه دغه پلی هیډ چې کله زه دلته راورسم نو پکار ده چې دغه بره لاړ شي نو اوس دغه به د ولاړوالي دپاره دغه دی دا به ته چې کله دا زه لیفټ سایډ ته راولم نو دا به بره ځي اوس دا ګرانو قدمانو دا کوږ دی دا کوږ ځکه دی چې دغه یو اډوانس ټاپک دی خو اوس نه درته بیانوم چې کیدای شي تاسو اوس سر په خلاص شي نو نه به درته خوند درکړي که نه دیزی پورې دغه به کلیک کې او الټ بټن به پریس کې دا به د دې کاپي جوړه کی او دیزی پورې لاک شو اوس ګوره دغه لاین نیغ شو ټیک شو نو دا چې کله ته اوس دغه پلی کوي نو دا به انیمیشن کیږي ها دا وینې دا چې کله دا دیزی پورې لاک شو ما ورته و چې دیزی پورې ودرېږه لاک مې کړو اوس په دا بره ځي وینې ها اوس ګرانو قدرمنو د دې مینس کې زه دغه دواړه ختمول غواړم بره والا مې ختم کړل اوس په دا بره نه ځي ټیک شو او د دې مینس کې چې کم دغه دوه کی فریم دي د مینس کې چې کم دریم اصول دغه دی یو خو دغه دی چې دوه کی فریم دویم دغه چې بدل به لکه دغه د بیل پوزیشن دی او په دې کی فریم باندې بیل پوزیشن دی دغه دویم سټپ شو دویم اصول شو دریم اصول دغه دی چې د دې په مینس کې چې کم د ګیپ دی د ټایم ګیپ وایي که نه دا چې کله د دې مینس کې نه یو بل نه جدایي نو دا به د دې سپیډ به کم وي ولې چې ټایم زیات اخلي وینې پرورو روان دی خو که دا مونږ د دې بالکل سره څومره چې جوخت ولګو دومره به د دې سپیډ زیات وي ګرانو قدرمنو تاسو وکتل چې دا څومره اسانه طریقه وه یو ځل بیا درته بیانوم ګرانو قدرمنو د ټایم لاین باندې چې کم د پلی هیډ دی دا به هغه ځای ته راولې کم ځای نه چې ته انیمیشن سټارټ کول غواړې بیا به بړه افیکټ کنټرول ته لاړ شي افیکټ کنټرول کې به دا سټاپ واچ په کلیک کې دا به بلو شي او ورسره به یو کی فریم هم ولګي بیا به ته دا پلی هیډ په هلته یو څه کم ځای کې چې ته انیمیشن ختمول غواړې کم ځای کې تا خبره ختمیږي ته وایې چې یاره چې دیدي پورې زه راشم دیدي پورې چې کله زه راشم زه به خبره کوم چې کله زه خوست یا کابل یادوم نو پکار ده چې دا ټیکسټ دلته راشي نو بیا به ته چې کوم دی دیزي نه دا د الریډي کلیک کړی دی تا دپاره اوس د پروتوالي والا ویلیوز چینج کول پکار دی دا چې زه رایټ ته زه دکا ورکوم نو دا رایټ ته روان دی دا ویلیوز ګوره زیاتېږي 500 شپږ او دا 900 دیزی پورې راورسېدو که نه دیزی پورې ماته بس پکار دی بس دومره ټیک شو اوس که ویایې چې یاره دغه پوزیشن همدغه شانتې وي اوس د دیزی پورې دی که نه اوس ته غواړې چې یاره چې دا د دې زه سپیډ لږ زیات کم نو دا به دې دره جوخ کې او دا به ته مطلب لکه خبره تا کوله تا خوښ نه شو تا و چې یاره دا خو ما کی فریم ولګولو خو خبره کومه د هغې نه ډېر لیټ راغلو نو دغه کی فریم به دلته نه راولې دلته یې ورسره لږ جوخت کا د انیمیشن سپیډ چک کا کچر د مطمئن نه سپیډ زیاتول غواړي نو دغه دویم کې فریم به ورته لږ نور نږدې کې دی اول ته اوس یو ګوره او که بیا هم مطمئن نه لږ ورته نور نږدې کا څومره چې دا نږدې وي سپیډ به زیاتېږي نو رو یې ګوره لږ یې چینج کوه او بیا مطمئن نو دا به مونږ لږ خلاص کو دغه افیکټ کنټرول او دغه مینس کې چې کوم ګیپ دی دا مونږ ته لږ نور ګنجایش راکوي دا مونږ نور نږدې کړو
اوس که ته مطمئن شوې ډېره ښه خبره ده او ته غواړې چې د دې لاندې چې کم سکیل دی همدغه د پوزیشن والا کی فریم لاندې ولګو نو اول کی فریم به مونږ د دې اوریجنل ویلیو چې کومه سل ده دا به مونږ استعمال کو دا مونږ کی فریم ولګولو او بیا مونږ پلی هیډ الته بوتلو چې دا کم ځای کې مونږ مطلوبه هدف دی یا دویم کی فریم دی خو دا به سوچ کوئ ولګه چې اول درته خلاص کم دغه چې درته ښکاري نو د دې چې کوم اډ ریموو کی فریم والا بټن د دغه یو د پوزیشن والا دا چې کله زه سنټر کې لګوم نه دا به بلو شي دا اوس ګوره دا بلو شو اوس په د دې بالکل سنټر لاندې به دویم کی فریم لګي خو په هغې کې به مونږ تبدیلي راولو که دا هم سل وي هغه بل کی فریم هم سل وي بیا هېڅ فایده نه لري دا به مونږ 200 وکړو ولې چې مونږ ته انیمیشن اله پکار دی چې په ویلیوز کې تبدیلي وي که تبدیلي نه وي دواړه کی فریم یو شانت وي بیا د دې انیمیشن ضرورت نشته ها ګرانو قدرمنو مونږ اوس سکیل هم انیمیټ کړو نو اوس په د سکیل او د پوزیشن دواړو کې به چینج راځي دا وګوره پوزیشن هم او سکیل هم د دې لاندې د روټیشن به په سټارټ کې مونږ اوریجنل 0 دی او بیا به مونږ غواړو چې څومره دې ته مونږ چکر ورکوو نو دغه به اول مونږ د دواړه بلو کو چې د دې لاندې بالکل راشي نو اوس په که تاسو دې ته یو یا څلور ورکوي درې دوه نو هغه به عمره زاویه ورکوي خو مکمل چکر به نه ورکوي چکر دپاره به څه کوئ چې اول به ته 1 که یو چکر ورکوي بیا ضرب او بیا صفر که لیکې او که نه لیکې خو دا ضرب ضروري دی دا به اوس مکمل چکر خوري د ضرب په وجه باندې دا وګوره دا به مونږ لږ دغه دویم کی فریم به ته لږ لرې کړو چې دغه په آرام سره راځي مونږ یې وګورو دا وګوره ها نو په دې آرام سره مونږ ته یوه خبره نوټ شوه چې دا په یو کناره باندې راځي په ګوټ باندې راځي که نه په منځ نه تاویږي دا ولې چې د انکر پوینټ په کناره ولاړ دی دا به مونږه سنټر ته کوو دا مونږه منځ ته واچولو اوس په دا منځ نه تاویږي خو بیا هم تا ته د شکل صحیح نه ښکاري ولې چې د دې سکیل کې هم انیمیشن دی دا هم ورسره غټېږي که نه دا به مونږه دواړه 100 تا کو چې په 100 باندې فکس وي نو خو که په دواړه په 100 باندې وي بیا خو د دې دواړو کې فریم ضرورت نشته دا به مونږه آف کو ولې چې اوریجنل خو د دې سکیل 100 باندې دی که نه اوس ګوره دا بالکل سموت راځي او د منځ نه تاویږي او بل آخري دغه اوپاسټي دی چې دغه مدهم شي او بیا روښانه شي دا به مونږه په آخر کې به 100 وي خو په سټارټ کې به مونږه 0 کو نو دا به دا مدهم ده بالکل وینه ښکاري او بیا روښانه شي نو ګرانو قدرمنو همدغه شانتې د دې میکزیمم پریکټس کوئ بیا به په نیکسټ درس کې ملاقات کوو تر هغې پورې په لوی المسپارم الله پامان